بسم الله الرحمن الرحيم دلیا بخون که سیختن طلب نمخ بل سلامون احترامات دست گران و خوگوز دکم که دارند کام هیله من دیم تدید مروخ آجور سیگی او تشوه درس مو چه منگا پر جغرافیه که دیجوه و پارال وسته اگه من پسامه تو گز دکر و سیگی پدی پوسی و سیگی چه در افغانستان بکم ولایتونه که او بکم خواه که دی ساروی یا دیجوه ساتنه که گی او کم دول ساروی یا ژوي په افغانستان کې شتون لري چې د دې ټولو په اړه موږ ولوسته چې تاسو باید هغه درس په سمه توګه زده کړئ اوسیږي او کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو در کړې وي هغه باید تاسو په سمه توګه سرته رسول اوسیږي. نو راځئ نن موږ خپل نوی درس موږ نننی نوی درس ده ځنګلونه. نن موږ د افغانستان د ځنګلونو په اړه لولو وایو چې د ځنګلونو شتون په هیواد کې څه ګټې لري او د افغانستان په کومو خواو کې په کومو ولایتونو کې د ځنګلونه شتون لري او د دې تر څنګ د افغانستان ځنګلونه موږ په څو برخو ویشلی سو او کوم کوم ځنګلونه دي. د دې ټولو په اړه به موږ نن لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم تر څو تاسې نن د افغانستان د ځنګلونو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. په عمومي ډول ګرانو زده کوونکو ځنګلونه د افغانستان یو ډېره مهمه طبیعي سرچینه بلل کېږي. یعنې دغه ځنګلونه چې په افغانستان کې شتون لري ډېر یو مهمه طبیعي سرچینه ده چې د ټولنې او د هیواد اقتصاد بنسټ په ښه کولو او د دې تر څنګ د اړتیاو د له منځه وړلو کې ډېر زیات اغېزمن ده. یعنې دغه ځنګلونه چې په افغانستان کې شتون لري د دې سبب ګرځي چې د یو ټولنې او د یو هیواد د اقتصاد او د کومې اړتیاوې چې یعنې د همغه هیواد خلک لري د هغې د له منځه وړلو کې زیات اغېزه لري دا ځنګلونه. چې که چېرته موږ د افغانستان ځنګلونه یعنې افغانستان د ځنګلونو پلوه مطالعه کړو او د هغه ارزښت وګورو موږ دا لاسته راوړو چې افغانستان که چې کوم ځنګلونه شتون لري په لومړی قدم کې په لومړي ګام کې د لرګیو د صنایعو په پیاوړ کولو او د دې تر څنګ د خلکو ته د یعنې زمینه د کار د برابرولو او د بهرني اثار د ترلاسه کولو او د دې تر څنګ د خلکو د اقتصاد د پیاوړ کولو په برخه کې زغ زیات مهم یعنې رول لري. او د دې تر څنګ په دویم ګام کې موږ دا ویلی سو چې په افغانستان کې چې کوم ځنګلونه شتون لري د دې سبب ګرځي چې یعنې د ژوند د چاپېریال له پلوه د د اقلیم په وضعیت کې د دې تر څنګ د هیواد په سمسورتیا او ښیرازي د خاورې د نړېدو او د ویجاړېدو مخنیوی او د باران او د باد او باران یعنې سبب کېدل چې دغه ټول هغه ارزښتونه دي چې د افغانستان ځنګلونه په افغانستان کې چې شتون لري د ارزښتونه لري. چې یعنې د موږ وایو چې چېرته چې ځنګلونه شتون لري د دې سبب ګرځي چې د همغه هیواد اقلیم یعنې آب و هوا ورته پاک او ساتي. د دې تر څنګه خپله د هیواد په سمسورتیا کې ډېر زیات مهم رول لري او نه پرېږدي دغه ځنګلونه چې دغه خاورې د هیواد ویجاړې سي او دغه ځنګلونه دي چې د باد او د باران لاملونه کېږي او کوم په همدې ځنګلونو کې چې کومې ونې شتون لري د دې سبب ګرځي چې د سیلابونو مخنیوی کوي. یعنې دغه ونې چې شتون لري نه پرېږدي چې سیلابونه یعنې د هیواد دننه ته رسي یعنې د سیلابونو د مخنیوي سبب ګرځي. او د دې تر څنګ په عمومي ډول دا هم موږ ویلی سو چې دغه ځنګلونه چې په افغانستان کې شتون لري د دې سبب ګرځي چې د څارویو دپاره یا د وحشي حیواناتو لپاره یو ښه پناهګاه ده چې هغوی کولی سي چې هلته خپل ژوند پکې وکړي او د واښو برابرولو د واښو د برابرولو زمینه کې هم څارویو ته ډېر مهم رول لري. چې دا په عمومي ډول موږ وایو چې په افغانستان کې چې کوم ځنګلونه شتون لري دغه یعنې ارزښت یې همدغه ده او مهم د ټولو نه مهمه د لرګیو د صنایعو پیاوړتیا او د دې تر څنګه د خارجي اثر د ترلاسه کولو او موږ دا هم چې د اقتصاد د پیاوړ کېدو کې زغ زیات مهمه رول لري. او په عمومي ډول ځنګلونه کوم ځنګلونه چې په افغانستان کې شتون لري د دې سبب هم ګرځي چې یو شمېر اقتصادي ګټې هم لري. مثلا د بېلګې په توګه د ودانیو په خاطر د لرګیو پرولل یعنې چېرته چې ودانیګانې کېږي هلته باید لرګي باید همدا ودانۍ خو په لرګیو کېږي چې لرګي کمجنه لاسته راځي لرګي خپله د همدا ځنګلونه نه لاسته راځي. او د کورنیو د تودوالي لپاره یعنې په ژمي کې چې هوا ډېره زیاته سړه اوسېږي خلک ځي لرګي اخلي چې همدغه لرګي دي چې خلک د لرګیو په واسطه کولی سي چې خپل کورونه پې تاوده کړي. او د دې تر څنګ په ځنګلونو کې یو لړ داسې مېوې یعنې مغزي مېوې شتون لري چې هغه د هیواد په اقتصاد کې زغ زیات اهمیت لري. چې همدغه مېوې موږ کولی سي چې یعنې همدا مېوې چې د افغانستان په ځنګلونو کې یعنې مغزداره مېوې شتون لري هغه همدا خپل افغانستان په اقتصاد کې زغ زیات مهم رول لري. چې یعنې خلک کولی سي چې د دغه ځنګلونو همدا مغزداره مېوې لاسته راوړي او بیا نورو هیوادونو ته یعنې بهر هیوادونو ته چېږي صادره کړي. او د دې تر څنګ دغه ځنګلونه چې دي د افغانستان په سویل ختیځ غرونو کې لکه د سلیمان غر د بابا
غر او سپین غر، چترال، هندوکش او د پامیر د نورستان د غرونو په ګډون ټولو لوړو برخو نیولې دي. تر لمنې پورې د صنعتي ځنګلونو او ستن ته ورته پاڼو ونو له ځنګلونو څخه چې دي ډک دي. یعنې موږ په عمومي ډول ویلی سو چې د افغانستان په همدا غرونو کې هم یو لړ ځنګلونه شتون لري چې لکه د سلیمان غر، سپین غر، د دې تر څنګه د افغانستان په نورستان ولایت کې هم چې دي ځنګلونه شتون لري. او دغه ځنګلونه چې د ګرانو زده کوونکو په یاد ولري چې دا ځنګلونه په افغانستان کې شتون لري. د ځنګلونو څارنه او ساتنه د چا له طرف نه اوسېږي؟ د ځنګلونو څارنه او ساتنه د دولت او په واسطه او په عنعنوي بڼه د سیمې د قومونو لخوا څه کېږي؟ لخوا ترسره کېږي. یعنې ساتنه او څارنه د دولت او د سیمې هماغه قومونو لخوا څه کېږي؟ ترسره کېږي. او د دې تر څنګ راځو دې ته چې خپله همدا د ځنګلونو په اړه، یعنې د افغانستان د ځنګلونو په اړه چې همدا ځنګلونه چې په افغانستان کې شتون لري، د ځمکې څونه برخه یې نیولې، دا راځو په دې اړه بلولو چې یعنې کوم سازمان وشو کولای چې یعنې دا ترلاسه کړي چې افغانستان کې څومره ځمکې همدا ځنګلونه نیولي دي. چې په لومړي ځل ګرانو زده کوونکو، د نړۍ د خوراکي او کرنې سازمان چې WFO د یعنی ورلد فوډ ارګنایزیشن ده، چې او د ملګرو ملتونو د پراختیا د ادارې د اټکل له مخې په سوام کال کې ګرانو زده کوونکو په 1980 د په کال کې دغه سازمان وشو کولای چې ترلاسه کړي چې د افغانستان ځنګلونه تقریبا 2.2 میلیونه هکتاره ځمکه نیولې ده. او بیا په 1991 میلادي کال کې د هیواد ځنګلونه 1.9 میلیونه هکتار ته ټیټ شول، چې بیا په آخري همغه شمېرنې له مخې آخري کې چې همدغه سازمان په عمومي ډول د افغانستان په اړه یعنی تحقیق کوه او د دې په اړه یعنی معلومات ترلاسه کړه چې د افغانستان څومره ځمکه همدا ځنګلونه نیولې، نو په بیا هغه یعنی دا یې ویلې چې د هیواد ځنګلونه یوازې 2% خاورې څه کړې نیولې دي. چې د دې سره ګرانو زده کوونکو موږ دا هم وایو چې خپله همدا ځنګلونه چې دي په افغانستان کې موږ راځو دې ته چې ځنګلونه په افغانستان کې په څو ډوله دي. ځنګلونه په عمومي توګه یعنې په افغانستان کې د هیواد ځنګلونه په دریو برخو موږ ویشو. څو برخې دي ګرانو زده کوونکو؟ په دریو برخو ویشو، چې یو یې صنعتي ځنګلونه دي، بل د پستې ځنګلونه دي، او بل خورا واره او د ټیټ قد لرونکي بوټي ځنګلونه دي. چې اول راځو د صنعتي ځنګلونو ته، چې صنعتي ځنګلونه څرنګه ځنګلونه دي او د هیواد په کومه برخه کې شتون لري. صنعتي ځنګلونه ګرانو زده کوونکو ستن ته ورته پاڼو ځنګلونه دي. یعنې همدغه ځنګلونو کې داسې ونې شتون لري چې همدا پاڼې ستن ته ورته اوسېږي، او چې دغه ځنګلونه ګرانو زده کوونکو چې همیشه یا تل شنه اوسېږي دا ځنګلونه. او په د هیواد په ختیځ سویل برخو کې، د هیواد په ختیځ سویل برخو کې د 2000 نه نیولې تر څو پورې ګرانو زده کوونکو، د 2000 نه نیولې تر 3000 پورې، یعنې د 2000 نه نیولې تر 3000 مترو تر منځ لوړوالی کې څه کوي وده کوي. یعنې په دغه صنعتي ځنګلونو کې چې کومې ونې شتون لري یا کوم نباتات شتون لري، هغه په څونه برخو کې د 2000 نیولې نه تر د 2000 نه تر 3000 مترو تر منځ لوړوالی کې څه کوي دغه ځنګلونه وده کوي. اوس راځو دې ته چې صنعتي ځنګلونه د افغانستان څومره ځمکه نیولې. صنعتي ځنګلونه چې دي د 1 میلیون هکتار په اندازه ځمکه څه کړې نیولې ده. یعنې د هیواد تقریبا 1 میلیون هکتار ځمکه همدا صنعتي ځنګلونو نیولې ده. او د پکتیا مرکزي سیمې چې د ګرانو زده کوونکو یعنې په همدې ځنګلونو کې راځي، زادران ده، منګل، ځاځی او همدارنګه په کونړ او لغمان کې هم دغه صنعتي ځنګلونه څه کېږي لیدل کېږي. چې د دې تر څنګ بیا دا هم موږ چې د لغمان او کونړ په ولایتونو کې د نښتر، ارچي، جلغوزي، زیتون ونې هم پکې څه کېږي لیدل کېږي. یعنې دغه صنعتي ځنګلونه چې دي دا د هیواد د دې تر څنګه چې موږ ویلې چې په پکتیا د پکتیا په مرکزي سیمو کې زادران او ځاځی یا زادران او د دې تر څنګه په منګل او ځاځی کې شتون لري، د دې تر څنګ په کونړ او لغمان کې هم شتون لري. چې دغه صنعتي ځنګلونه چې په کونړ او لغمان کې شتون لري، دا د نښتر، ارچي، جلغوزي او د زیتون ونې پکې څه کېږي لیدل کېږي. او د دې تر څنګه دا هم موږ وایو چې په افغانستان کې دغه صنعتي ځنګلونو کې د خون یا ګرانو زده کوونکو چې زیتون ورته ویل کېږي ونې په زخته زیاته توګه شتون لري. چې دغه ونې یعنی که ننګرهار ولایت کې هم شتون لري، چې د ننګرهار او پکتیا ولایتونو کې د 14000 هکتار ځمکه څه کړې نیولې ده. او د دې تر څنګ د اصلاح شوي خون یا همدا زیتون چې دي ګرانو زده کوونکو، یعنې یو وحشي زیتون اوسېږي، یو اصلاح شوي زیتون. چې اصلاح شوي زیتون تقریبا له 14 څخه نیولې تر 22 سلنه پورې یعنی څه دي غوړي لري. او
غوړي لري چې له یو ټن خون څخه ګرانو زده کوونکو تقریبا 160 نه نیولې تر 240 کیلو ګرامه پورې څښي کې غوړي ترلاسه کیږي چې دا صنعتي ځنګلونه دي. اوس راځو ګرانو زده کوونکو د پستې ځنګلونو ته. د پستې ځنګلونه چې دي د هیواد په کومه برخه کې شتون لري؟ د پستې ځنګلونه د هیواد په شمالي ولایتونو کې چې شمالي ولایتونه کم کم ولایتونه راځي، بادغیس او سمنګان کې د چې لګ تر لګه 3000 هکتار ازمکه چې کړي نیولې ده. په افغانستان کې لګ تر لګه 3000 هکتار ازمکه نیولې ده او د پستې ځنګلونه چې دي او د هغه محصولات د هیواد د اقتصاد پیاوړي کولو کې ارزښت او رول لري چې یعنی تولیدات هر کال کمنګ دم د پستې تولیداتو ګروپ افغانستان کې د 2000 څخه نیولې تر 2000 نټي دا ولې جګنه تولیدات شګي رامنځته کوي او د یعنی د 2000 نیولې تر 3000 پورې د کال کلنۍ تولیدات په کوسیږي د پستې چې د دې تر څنګه موږ دا هم چې بیا د دې نورو سګران ځکه کوم ځنګلونه چې هغه د خوار او واره او د ټیر قد لرونکي بوټي ځنګلونه دي چې دا ځنګلونه دغه ډول ځنګلونه د افغانستان د هیواد زموږ د هیواد په شمال مرکزي او سویل لویدیځو سیمو کې څه دي شتون لري چې بیا ګرانو زده کوونکو دا بوټي یعنی دغه د دې لپاره چې موږ یې خورا واره او ټیټ قد لرونکي بوټي دي دا ګرانو زده کوونکو یعنی دا یو ډول بوټی ده چې د افغانستان په ځنګلونو کې څه کېږي پیدا کېږي چې دغه ځنګلونه موږ چې په مرکزي برخو کې او په شمال او سویل لویدیځو برخه کې څه ده شتون لري چې دا بوټی که موږ وګورو دا بوټی هم ډیر ضروري اهمیت لرونکی دا چې د باد او باران په مقابل کې چې کې د خاورو د شریدو او د ویجاړ مخنیوی کوي او د دې تر څنګ دغه ځنګلونه مهم یعنی د دغه ځنګلونو مهم ډولونه لکه سکسوال چرګس پسته غرنۍ بادام او داسې نور شیان پکې څه کېږي ترلاسه کېږي او دا ډول ځنګلونه زیاتره د هیواد په سویل ختیځ او شمال کې شتون لري چې د 2000 نه نیولې تر 3000 مترو پورې سیمو کې یو شمېر نور ځنګلونه هم چې د صنوبر بېلابېل ډولونه دي دا پکې څه لري شتون لري چې د دې سره ګرانو زده کوونکو زموږ درس دلته پای ته رسېږي. دا نننی درس مو تاسو ته وړاندې کړ چې تاسو باید په سمه توګه زده کړې اوسېږي. چې نن ګرانو زده کوونکو موږ د افغانستان د ځنګلونو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو او زده مو کړو چې تاسو باید زده کړې اوسېږي. نو لاړ بس د کورنۍ دندې په لور تاسو کورنۍ دندې دلته څو پوښتنې دي تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ. بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږه ځکه چې اوس تاسې د افغانستان د ځنګلونو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو. پوښتنو ته جواب ورکړئ. بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږه تر بیا چې زه تاسو سره ځم د جغرافیې نوی درس تاسو ګرانو خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم. تاسو په لاله پاک سپارم الله پاک.